السلام عليكم زما ملګرو، تاسو بخیر او جوړ به د خیر سره. تاسو به دا تمنیل کتلی وی چې دا ویډیو ما سبا را کې جوړه کړې ده. ملګرو، تاسو د خپل موبایل په سکرین باندې خښتا مزیدار خپل وال پیپر په اوله کوي، نو دغه باره کې مونږ دا ویډیو جوړه کړې ده. دا ګوري زما په دې سکرین باندې دغه باره کې مونږ تاسو له دا ویډیو جوړه کړې ده. د دې اپلیکیشن لینک ما نوم لاندې په ډسکرپشن کې ورکړی دی. د هغه ځای نه چې تاسو هغه نوم والی پلی سټور کې ډاونلوډ کړئ، هغه ځای نه چې تاسو ډاونلوډ کړئ، نو دا به دغه شانتې تاسو ته کولو شي. ملګرو، ډېر اسانه طریقه ده او ډېر زبردست دی. وال پیپرې دي پکې، اسلامي هم راځي، ګلاب والا هم راځي، نور هم پکې راځي. داسې دا ګورې ورته دا ښایسته مزیدار تاسو د خپل د موبایل په سکرین باندې لګولی شئ چې څنګه ستاسو خوښي، نو هغه پکې تاسو سلیکټ کولی شئ او په سکرین باندې لګولی شئ. نو دغه باره کې مونږ تاسو له دا ویډیو جوړه کړې وه چې تاسو ته مونږ دا طریقه وښایو چې تاسو ښایسته مزیدار په خپل موبایل په سکرین باندې ولګوئ. بهرحال ما دلته کې په دې یو باندې کلیک کو، زه تاسو ته اسې خیمه، تاسو پکې بیا ځان له ښایسته مزیدار کم وال پیپر ستاسو خوښي، نو هغه پکې تاسو لګولی شئ. دا وګورئ ملګرو، ما پکې دا یو سلیکټ کو، دلته کې دا خوشي نشانې ورکړې، تاسو چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته کې به تاسو له اپشنې درکړي. نو دا د غشي والا نشان چې کم دی، دا ټولو لاندې دا سیپ چې دې باندې کلیک کړي، دې به لږ غونده کې سرچنګ کوي. ښه، دې دلته کې راغې، سرچنګ برابر شو. دلته کې دا بره سیټنګ وال پیپر، تاسو چې په دې باندې کلیک وکړئ، دلته کې ما تدای دا دی راغی. زه تاسو ته اوس خیمه چې دا به زما په سکرین باندې څنګه لګي. دا وګورئ ملګرو، دا زما په سکرین باندې ولګېدو. ستاسو د موبایل سکرین به سره ښایسته مزیدار ښکاري. ډېر اسانه طریقه ده، دا ضرور په خپل موبایل کې تاسو ډاونلوډ کړئ چې ښایسته مزیدار وال پیپر پکې تاسو ځان لا په خپل موبایل په سکرین ولګوئ. په نیکسټ ویډیو کې به موږ تاسو له بل اپلیکیشن نوړو. اجازه غواړو. د الله په امان.